ستا یو تصویر څومره د مینې او د سور کار کوي ستا یو تصویر څومره د مینې او د سور کار کوي زما د زړه هر یو پرهر له د ټکور کار کوي ښه پرې خبر یار بې وفا دی خو په دې ساتم ښه پرې خبر یار بې وفا دی خو په دې ساتم اوبه که هر څومره خیرنې شي د اور کار کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. د ادبي پیج او د ادبي چینل نه ستاسو ورور ستاسو ملګری انضمام خان یو وارې بیا تاسو سره په دغه شیشه مخاطب دی ملګرو په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به یې او د صحت په ښه جامه به یې ملګرو خپرونه د ادبي ګلونو راغلي د نور کله په شان ځکه چې زموږ د پروګرام مقصد کوم ملګري چې په پښتو ادب کې لیک کوي نو د هغوی خواله ځان رسوو. نن راغلي یو راسره ناست یو ځوان فکر او زلمی شاعر ډېر ملګري به یې پېژني ځکه چې په مختلف پاڼو به د دې کلامونه تاسو اورېدلي نو ډېر وخت مو نه اخلم. راځي شاهسوار رضا صاحب ته په خپل پروګرام کې په شریکه هرکلی وایو. شاهسوار رضا صاحب پروګرام کې درته هرکلی وایم. السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام. اول خو د ټولو نه مخکې انضمام وروره ستا ډېره زیاته مننه کوم او د احتشام ډېره زیاته مننه کوم چې دومره لنډ تنګ وخت کې رالی او د دومره پابندو موږ له هم دا پروګرام راوړو ادبي ګلونو پروګرام د دې جوګه هم زه وګڼلم. یقینا ستاسو په دې هڅه په دې راتګ زه ډېر زیات خوشحاله یم او الله هم هر وخت یې راوستی که والله دا پروګرام په مخ وړاندې بوتلی کړي. ډېره زیاته مننه ستاسو هم کومه چې دومره مصروفه ژوند نه مو وخت راکړو. ډېره زیاته مننه. شاهسوار رضا صاحب پروګرام کې به درنه ادبي پوښتنې هم کوم ورسره به درنه خوندور شعرونه هم اورو. ټول نه لومبې د پروګرام فارمیټ مطابق خپل یو غزل راسره شریک کړو نو ډېر زیات به خوشحال شو. ولې نه ستاسو د ادبي ګلونو د ټولو ملګرو نه زما غزلې زار دي. د غزل نه مخکې یو دوه نوي شعرونه چې ارشاد پرې تېروتم به ځکه نه راتلې رښتیا شکل کې زما مروره پرې تېروتم به ځکه نه راتلې رښتیا شکل کې ماله بار وخت تیاری راتلې رڼا شکل کې مننه پرې تېروتم به ځکه نه راتلې رښتیا شکل کې ماله بار وخت تیاری راتلې رڼا شکل کې چې د هغې د خولې تاثیر درته څه ووایم چې د هغې د خولې تاثیر درته څه ووایم قسم خیرې هم لګېدلې دوا شکل کې مننه چې د هغې د خولې تاثیر درته څه ووایم قسم خیرې هم لګېدلې دوا شکل کې. او دغه نور شعرونه څه نه وي چې زه خپل مرګ ته زندګۍ په نظر ګورم زه خپل مرګ ته زندګۍ په نظر ګورم جنازې ته ډولۍ په نظر ګورم زه خپل مرګ ته زندګۍ په نظر ګورم جنازې ته ډولۍ په نظر ګورم هر څه لاړل چې اوس دا رانه لاړ نه شي انضمام وروره هر څه لاړل چې اوس دا رانه لاړ نه شي ځکه غم ته خوشحالۍ په نظر ګورم مننه مننه هر څه لاړل چې اوس دا رانه لاړ نه شي ځکه غم ته خوشحالۍ په نظر ګورم د دشمن چال په ما ولې نه چلیږي د دشمن چال په ما ولې نه چلیږي زه دشمن ته دوستۍ په نظر ګورم مننه مننه زه د دشمن چال په ما ولې نه چلیږي زه دشمن ته دوستۍ په نظر ګورم ته په سترګو کې سوال نه منې جانانه ته په سترګو کې سوال نه منې جانانه زه خو دې ته جولۍ په نظر ګورم مننه مننه ته په سترګو کې سوال نه منې جانانه زه خو دې ته جولۍ په نظر ګورم او دا وطن مینی ثبوت نه دی نور څه دي دا وطن مینی ثبوت نه دی نور څه دي چې ګولۍ ته ګل کلی په نظر ګورم. مننه کسر شعر رانه هیر دی. ډېر ښکلي شعرونه. شاهسوار رضا صاحب ملګرو سره خپله لنډه غونډه پیژنګلي وکړئ نو ډېره زیاته به ښه وي. وروره ولې نه زما نوم شاهسوار دی رضا مې ادبي نوم دی ملاګورو سیمه ماربل چوک کې پاتې کېږم د پلار نوم مې سمن خان دی او د تعلیم چارې لسم مې د پندیل علمي سکول نه پاس کړی نو دغه لنډه شان پیژنګلو ده زما. ټیک ده جی ملګرو سره دا هم شریک کوي پښتو ادب ته کله رالی د شعر لیک مو کله نه شروع کړی؟ یاره انضمام وروره ما شعر لیک تقریبا دغه 2018 نه شروع کړی دی بیا پکې داسې څه مسالې رالی کور مخه چېره مطلب شاعري مه کوه د دغې وجې لږ لیټ شو نو د 2018 دغه 2 کال هم برابر شول ما چې څومره خیال دی ادب ته راتلو. ټیک ده جی پروګرام کې به درنه نورې پوښتنې هم کومه چې کمې رایادېږي خو ورسره به درنه خوندور شعرونه هم اورو. ملګري به هم دغه تمه لري نو بلکل غزل اړخ ته راځو خپل یو غزل راسره شریک کړي نو ډېر زیات به خوشحال شو. ولې نه د غزل نه مخکې یو 2 شعرونه چې لګېدی مې رقیب سره په لاس دی څه بکواس دی اشنا بیا دی اچولی تور لباس دی
سبق واسطی. ډېر ښکلی. مننه. لګېدی مې رقیب سره په لاس دی سبق واسطی. اشنا بیا دې اچولی تور لباس دی سبق واسطی. خفه شمه په دې چې د خدای نور څیزونه کم دي. خفه شمه په دې چې د خدای نور څیزونه کم دي چې ستا سره په هر شعر کې ګیلاس دی سبق واسطی. مننه. خفه شمه په دې چې د خدای نور څیزونه کم دي چې ستا سره په هر شعر کې ګیلاس دی سبق واسطی. ای عشقه دا ځل خیر بیا مې په نسو توبه ستا. ای عشقه دا ځل خیر بیا مې په نسو توبه ستا. پتا کې خو خبرې سره خواستی سبق واسطی. مننه. او دغه غزل دی چې ستا یو تصویر څومره د مینې او د سور کار کوي. ستا یو تصویر څومره د مینې او د سور کار کوي. زما د زړه هر یو پر هر له د ټکور کار کوي. او ښه پرې خبر یار بې وفا دی خو په دې ساتم. زما مروره ښه پرې خبر یار بې وفا دی خو په دې ساتم. اوبه که هر څومره خیره نشي د اور کار کوي. ښه پرې خبر یار بې وفا دی خو په دې ساتم. اوبه که هر څومره خیره نشي د اور کار کوي. زما د کام په انسانانو وکړه رحم خدایا. زور یې اوبه یې او لګیا یې په شین زور کار کوي. زما د کام په انسانانو وکړه رحم خدایا. زور یې اوبه دی او لګیا دی په شین زور کار کوي. دا بعضې خلک سړی خامخه په سوچ مجبور کړي. دا بعضې خلک سړی خامخه په سوچ مجبور کړي. شروع به یو کې وي او منځ کې دوی نور کار کوي. کله یې که پرېښوده نو ستا پرېښوده ته ترې لاړې. رضا خو اوس هم له هغه د لو او لور کار کوي. ډېر ښکلی. ډېر اعلی. رضا صاحب دا راسره شریک کړي پښتو ادب کې خو ډېر زیات اسناب دي نو ستاسو خوښ صنف کم یو دی؟ یاره بس زما مروره ما خو ټول خوښ دي خو ملګرو ته به ګورو نو د ملګري د غزل فرمایش ډېر زیات کوي نو ما غزل ډېر خوښ ته کینې. په نظم کې مې کار کړی تر ډېره حده او په ټپو کې مې کار کړی ټپیزو کې مې کار کړی او غزل کې ډېر کار کوم او غزل کوشش کوم ملګري خوښوي نو د دې وجې ډېره وکوم. ټیک د جی یقینا ستاسو غزلې څه وخت کې ملګرو ډېر زیاتې خوښې کړې وي خو چونکې وخت داسې راغلو تاسو د میډیا نه پناه وئ نو دغه وجه به راته هم ښایي او دا تپوس درنه هم کومه چې غزل دې تر اوس وخته پورې اندازتن څومره به دې لیکلی وي؟ ستاسو د هغه خبره وکړه چې سوشل میډیا ولې نو موږ داسې مشران شته چې هغه استادان هم دي هغوی موږ ته ویلي چې مطلب تاسو د سوشل میډیا نه ځان وساتئ. دا داسې کس اوچتئ چې دا بس مذاق هم اوچتئ او سیریس سړی هم اوچتئ نو ستاسو کتاب کوشش وکړئ کتاب له توجه ورکړئ او تاسو چې په سوشل میډیا کم شعرونه وایئ نو بیا ستاسو کتاب به خلک نه ګوري نو هغوی په خبره موږ عمل وکړو نو انشاءالله بس د دغې وجې لږ غونډ شوي او نور داسې څه وجه نشته او شاعري ته وي چې څومره غزلې به یې لیکلي نو تقریبا دغه 80 غزلې به مې لیکلي. ټیک ده جی. یقینا خپله هڅه مو چې څومره هم کړې ده ښه لیکه مو دی ملګري هم خوښوي. غزل اړخ ته به راشو نو یو بل غزل درنه هم ورو بیا به بلې پوښتنې اړخ ته راځو. مننه. د بل غزل نه مخکې یو 2 شعرونه چې زور ته یې ډالۍ چې د ګورو ګورو ورځو او تورتم نه پس پسوي. د ګورو ګورو ورځو او تورتم نه پس پسوي دې غم کې یم مړه چې دې غم نه پس پسوي. مننه. د ګورو ګورو ورځو او تورتم نه پس پسوي دې غم کې یم مړه چې دې غم نه پس پسوي. چې شته د خدای څومره ډېر غمونه ورسره دي چې شته د خدای څومره ډېر غمونه ورسره دي چې نوي خدای پاکه سنم نه پس پسوي. مننه. چې شته د خدای څومره ډېر غمونه ورسره دي چې نوي خدای پاکه سنم نه پس پسوي. او دغه غزل دی چې دلته یو کس راشي یو چاته انتظار وکړي. دلته یو کس راشي یو چاته انتظار وکړي خو بیا چې رانشي نو خپل ځان ته ازار وکړي. مننه. دلته یو کس راشي یو چاته انتظار وکړي خو بیا چې رانشي نو خپل ځان ته ازار وکړي. زما مروره ما که په یار د ګل ګزار کړی په دغې غرض ما که په یار د ګل ګزار کړی په دغې غرض ویم که غوسه شي او په ما ګل ګزار وکړي. مننه. ما که په یار د ګل ګزار کړی په دغې غرض ویم که غوسه شي او په ما ګل ګزار وکړي. ویر ماتم چغې زه په یار پسې یو ځای ځکه کوم ویر ماتم چغې زه په یار پسې یو ځای ځکه کوم ویم که دا یې نه وي دا یې زړه کې لار وکړي. ویر ماتم چغې زه په یار پسې یو ځای ځکه کوم ویم که دا یې نه وي دا یې زړه کې لار وکړي. او ځینې خبره خو بیخي منځ کې دیوال جوړ شي ځینې خبره خو بیخي منځ کې دیوال جوړ شي ځینې خبره خو غرونو منځ کې لار وکړي. پوره کېدلې د چا د وس خبره نه ده هر څوک که څومره صفتونه زما یار وکړي. او
ځان د رقیب نه خلاصول غواړي بس دا ده که نه ځان د رقیب نه خلاصول غواړي بس دا ده که نه دا کار دې ما ته پرېږده به شهسوار وکړي مننه ملګرو یادګیرونه ادبي ګلونه تاسو له داسې ګلونه راوړي چې نه پناه لري او نه خزان ولې چې ادب لافاني څیز دی په دغه لړ کې نن راغلي یو د ملاګورو د سیمې یو تکړه لیکوال شهسوار رضا صاحب را سره ناست دی رضا صاحب ښه شعر او معیاري غزل لیکلو دپاره څه لوازمات داسې ضروري دي چې دغه وصف سړی اختیار کړي نو هغه به ښه شعر ښه غزل ولیکلی شي یاره زه خو وایم چې د ښه شعر لیکلو لپاره د مشرانو کتابونه خلک وګوري د مشرانو دا سټوریان یې وګوري تقریبا زه چې ښه شعر لیکم که نه یاره زه به ښه شعر نه لیکم خو لکه چې ملګري وایي چې ښه شعر لیکي نو زه وایم چې زه بیا دې برکته لیکم زه د مشرانو سټورۍ ډېرې ګورم چې هغوی څنګه وخت تېر کړی دی هغې کې ما سره جذبه راځي بل ښه شعر دپاره هغه خبره دا ده چې سړی د غزل ته کار مو ویل بس یوازې په دې پوره نه چې شعر لیکل دي ګوره بد شعر مه لیکئ پوه شولې ښه شعر لیکئ ښه شعر څه ضروري خو نه چې شعر به لیکي او زما شعر چې یاره تقریبا داسې لږ ملګري خوښوي نو صرف د دې وجې خوښوي چې زه لیټ لیک کوم لږه تیزي نه کوم زه وخت مطابق څیز لیکم ما داسې غزل هم لیکلی چې په سترګو یوه حادثه ما سره شوي هغې نه ما غزل لیکلی پوه شولې نو زه دغې غمه نو ښه شعر لیکلو لپاره زه وایم چې لږ لیکل پکار دي ملګري هغې کوي لږ انتظار دی کوي لیکلو ته نو بیا به انشاءالله ښه لیک راځي او د مشرانو کتابونه یې ګوري ټیک ده جی ملګرو سره دا هم شریک کړي په ادبي دنیا کې د استاد څوک دی په ادبي دنیا کې خو زما استاد طاهریات ملاګوری دی چې زموږ ملاګورو سیمې چې رښتیا خبره زما خوښ شاعر دی او هغه چې ما استاد دا نه ګاڼم نو په دې وجه چې هغه ښه شاعر و د هغه شعرونه ما کتلي وو نو زما استاد طاهریات ملاګوری صحیح پروګرام کې به درنه دوه غزلې نورې ریکارډ کوم نو یو غزل به راسره وسوي بیا به درنه پوښتنې نفس به راسره بلکل خبره دې وکړه د استاد خبره نو د استاد محترم یو څو شعرونه ریاد شول چې ارشاد کاڼي اخلم نورې زه په کاڼو ولم کاڼي اخلم نورې زه په کاڼو ولم دا بې صبره مین زړه په کاڼو ولم مننه کاڼي اخلم نورې زه په کاڼو ولم دا بې صبره مین زړه په کاڼو ولم د دې ښار ښکلو مې وینې د سله وس کې دا د ښار ښکلي د غره په کاڼو ولم مننه د دې ښار ښکلو مې وینې د زړه وس کې دا د ښار ښکلي د غره په کاڼو ولم ستا په عشق کې زه په شان د لیوني شوم کله څه کله څه په کاڼو ولم زمام صاحب د راتلو نه خو د دومره ناامید یم په بلۍ باندې کارغه په کاڼو ولم مننه د راتلو نه خو د دومره ناامید یم په بلۍ باندې کارغه په کاڼو ولم دریاب په غاړه ناستې مې طایره دریاب په غاړه ناستې مې طایره انتظار کې اوبه په کاڼو ولم مننه او دغه غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې کم از کم لږ خو په خپل ذهن کې احساس اچوه کم از کم لږ خو په خپل ذهن کې احساس اچوه چې په تا لاس اچومه یاره په ما لاس اچوه مننه کم از کم لږ خو په خپل ذهن کې احساس اچوه چې په تا لاس اچومه یاره په ما لاس اچوه مړه رقیب سره بچا لګي ساده سړیه زما مروره مړه رقیب سره بچا لګي ساده سړیه چې سیند دې واخلې نو بیا بوټي ته لاس اچوه مننه او دغه غزل ده چې جړه په سوري د چینار مه کوه جړه په سوري د چینار مه کوه نور ورته هسې انتظار مه کوه جړه په سوري د چینار مه کوه نور ورته هسې انتظار مه کوه په خپل ګزار باندې به خپله لګي په خپل ګزار باندې به خپله لګي تیزه هوا چې ګزار مه کوه مننه په خپل ګزار باندې به خپله لګي تیزه هوا چې وي ګزار مه کوه او ستا آینه چېرته نظره نه کړي ستا آینه چېرته نظره نه کړي که منې بیا داسې سینګار مه کوه مننه او هر چا ترې خپله جنازه وړې ده هر چا ترې خپله جنازه وړې ده نور صفتونه د دې ښار مه کوه او زه د لستوڼو ماران پیژنمه باور د دې دور په یار مه کوه خدای خبر کله او په کم ځای وځي په خپله سا دومره اعتبار مه کوه مننه خدای خبر کله او په کم ځای وځي په خپله سا دومره اعتبار مه کوه او یو ورځ به راشي پرېخ پیمانه به یې یو ورځ به راشي پرېخ پیمانه به یې دومره زیاتی په شهسوار مه کوه مننه ډېر اعلی شهسوار رضا صاحب دا راسره هم شریک کې ادبي دنیا ته راغلي نو په ژوند کې مو څه بدلون راغلو که نه جي یاره بس راغی ډېر بدلون ورسره راغی شکر دی داسې ملګري مو سره زیات شول لکه اوس تا سره ما پېژندګلو نه وته پیر بالا وي او زه ملاګور وم نو انشاءالله ډېر بدلون ورسره راغلی زما ډېر ملګري پیدا شوي شکر دی الحمدلله ډېر زیات فرق ورسره راغلی چې رښتیا خبرې دي
ټیک د جي ملګرو سره دا هم شریک کوي په اوس وخت کې مو شاعرانو ملګرو نه څه ګیله شته که نه؟ یاره بالکل نشته، بس داسې څه ستونزه موږ ته نه راغلې چې ګیله ترې وکړو، بس نشته داسې څه ګیله. صحیح. غزل اړخ ته راځو نو یو غزل درنه بل ریکارډ کوم بیا پروګرام راټولو. ولې نه اشنا ته پرېږده جړه خبرې دا خبرې، اشنا ته پرېږده جړه خبرې دا خبرې، ستا سره خوند کړي خندا خبرې دا خبرې. مننه. اشنا ته پرېږده جړه خبرې دا خبرې، ستا سره خوند کړي خندا خبرې دا خبرې. او الله رقیب سره مې ولګېده دا خبرې، والله رقیب سره مې ولګېده دا خبرې، چې کولې نن د ستا خبرې دا خبرې. د یار په کاڼي کاڼي زړه یې سا اثر ونه کړو، د یار په کاڼي کاڼي زړه یې سا اثر ونه کړو، دروغ دې تعویض او ملا خبرې دا خبرې. مننه. د یار په کاڼي کاڼي زړه یې سا اثر ونه کړو، دروغ دې تعویض او ملا خبرې دا خبرې. او شهسواره ته که مې د مینې په اور وسوځېدې، شهسواره ته که مې د مینې په اور وسوځېدې، زه هم ستا په سر وړمه بلا خبرې دا خبرې. مننه وروره. ډېره زیاته مننه چې پروګرام کې مو راسره ناستې وکړو. شهسوار رضا صاحب اخره کې دغه کتونکو له څه لنډ غونته پیغام ورکول غواړئ نو بالکل. بس پیغام خو به له دا ورکړم چې مطلب خپلو په منځ کې مینه محبت وشیندئ او دا نفرتونه او دا کینې زړونه نه وباسئ، یو بل له مینه ورکئ. او دا ژوند ډېر زیات کم دی یاره، زه وایم چې موږ سره خو مینې په هم ټیم نشته، نفرت په پکې څنګه وکړو. نو ملګرو ته هم وایم چې همدغه شانتې کوئ چې نفرت له کوم ټیم ورکوئ، په کار و چې تاسو مینې له ټیم ورکئ، ځکه چې زندګي ډېر کم څیز دی، مرګ ژوند پته نه لګي. نو خپلو کې مینه وشیندئ او مینه یو بل سره وکئ. دغه پیغام دی زما ملګرو ته. ډېره زیاته مننه. ملګرو خپرونه د ادبي ګلونو پای ته رسي. زموږ ویډیو ملګرو سره شیر کړئ، چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. خپل میزبان انضمام ما سره ناست میلمه او خپل کیمرمین احتشام خان له ورکړي اجازت. د لوی الله په امان.